سمیع الله رحیمی اما څلورشتو کلو یم د پکتیا ولایت څخه د زرمت ولسوالۍ په قوم زدران یم. نه کاله کېږي چې ورزش کوم. په نه کلو کې ما درې څلور رشتې د ورزشي مخې ته وړې دي چې اولینه رشته مې وښو ولا نو تر هغه څنګه بیا راغلم بوکس کیک بوکس او جوجیسو ته په کلب کې په هغه اتاق کې به زه به د ټول نه هغه کس بولم چې ډېر زیار په مویستو در حاله کې سې تجربه کار هلکان زمونږ سره ډېر ولې په ټیم کې او زه ډېر د دوی نه شاته پاتې وم ولې نوی مې ورزش ته شروع کړې وه او وهل به مې خوړله خو بیا به ما ادامه ورکولی سه زه باید د ځانه حوشۍ جوړ کړم. رزمي لوبې داسې یو ذهنیت انسان ته چې ورکوي چې ته باید ځان ورسوې او داسې فکر او هوش درکوي چې ته باید ورزمېږې مقابله وکړې په هر وخت کې په هر لحظه کې. زما خاطره چې ډېره رایادېږي همیشه به زه د فیس په خاطر باندې به زه به د کلب د لاین نه به راوویستل سولم استاد به مې د لاین نه راوویستم چې ته ولې والا کوې فیس ولې نه راوړې. بیا زه هم داسې از بس ډېر شوقي والم دغه ورزش او نه مې غوښتل چې دې معمولي خبرې په خاطر زه دا ورزش پرېږدم. تی به مې په خندا په مسکا استاد ته وویل چې استاده خیر نن مې نه ده راوړی خدای مهربانه ده سبا یا بل سبا ته زه تا ته فیس راوړم. بیا بله ورځ باندې بس لاړم اتی به دما د استاد هیر ووتل سې دا لږ فیس نه ده راوړی یا به زه څو ورځې ورکس والم بیا به بېرته راغلم چې ودرېږه سې زه بیا نقشې ته برابر نسم. نو چې کله به مې مثلا د اختر ورځ به رانږدې سولې او ما ته به کور کې پیسې راکړل سولې چې ځان ته لباس واخله ځان ته بورډ واخله ځان ته هغه ضروري شیان واخله چې د اختر دپاره تا په کار دي. بیا به ما هغه پیسې راواخیستلې استاد ته به مې ورکړلې مال استاد زما درې څلور میاشتې کېږي چې ما فیس نه ده ورکړی دغه مې فیس دی استاد خو زه لږ ذره په فیس کې لاس مې تنګ دی ما سره دغه همکاري وکړه خو زه فیس در کوم شاید لږ په ځان سره. ما په اول لوبه کې درې څلور فایټونه وکړل سي درې څلور فایټونه مې ما په یاد راځي فقط په یوه پښه باندې وړه په دې چپه پښه باندې سي نو ما په هغه وخت کې ما ډېر زیات په دې چپه پښه ډېر زیار ویستو لغتې به مې ډېرې ښېوالې او په دې چپه لغته باندې ما ډېر هلکان ناک ډاون کړل نو ناک آؤټ مې کړل او دا فایټونه مې وګټل. نو استاد ما پام سو راته چې دا لږ یو څه غواړي اوسي په آینده کې او هغه ورځ باندې زما نمبر واخیستو سې ته د نمبر ما ته راکړه چې زه یې تا سره په تماس کې اوسم او زموږ استاد داسې یو کس و چې د دنیا په سطحه باندې مډالونه یې المپیکي درلودل او هر چا سره یې کنټرکټ نه کوو او هر چا سره یې خبرې نه کولې. دغه بلاخره بس بعد از او ما وقتی که نو شماره ما استاد گرفت بر ما چند وقت بعد زنگ آمد مسابقات لیگ بر لیگ است به حساب لیگ جایزه داره و به حساب پول میتن در مقابل مسابقه. ما رفتم در این مسابقات اشتراک کردم که بسیار یک وزن متفاوت آمدم از وزن بالا به وزن پایان آمدم. استادم گفت قدت بلند است تو باید وزن پایان بیایی که بسیار قوی میباشی. رفتم وزن بسیار به مشکل کم کردم ولی در مسابقه که آمدم نتیجه خوب هم گرفتم. یک ریف مناک آوت کردم یک شده نمره بردم جایزه را از آن خود کردم. بالاخره تانستم که در این مسابقات برنده شدم بسیار خوشم بودم ورزش می میره از امون روز از سال 2017 بود فراموشم نشد آغازش کردم و اولین مسابقه ما هم دادم بسیار نتیجه خوبم در اون مسابقه گرفتم و از خود راضی بودم تا فعلا ادامه داره. این ما به نام تیم وولف پک است تیم و گروه ها همراه ما استادی رج احمدزاده در این تیم همکار است ما را تمرین میده. کوشش ما این است که همیشه زحمت بکشم و بتانم در بین جامعه یک شخص باشم که متفاوت از دیگر ها باشم. روزای نزدیک دور سیزده هم فایت دارم با حریف ایرانیم
حریف ما هم بچه قوی است، دست کم نمیگیرمش. گفتنی ما به حریف همی است که بسیار فایت مشکل پیش روی داری و ما شو روز بخاطر از این مسابقات آمادگی گرفتیم. ما یعنی نمیخوایم بگم که میزنم تو یا شکستت میتم یا ناکاوتت میکنم، ولی مطمئنن یک نتیجه خوب از این مسابقات میگیرم و شو و هیجان را که مردم از پیش ما میخواین دوباره با مردم میدم و برنده این مسابقه بخیر میشم.